تو بدماشه او شرطیز خانه تاسو ته یم تاسو په وجه ما پوره یو هفته په هسپتال کې تېره کړې ده والله که ژوندي رانه خلاص شي ژوندي رانه خلاص شي سلام علیکم بدر صاحب وعلیکم السلام رور هغه سرتیز خان او بریتو بدماش دې علاقې ته نه دي راغلي هغه چې د جمعې په ورځ مانځه خالي درته کې راځي او نور نه وي ګورو به ورسره زه به د هغو نه خپل انتقام ضرور اخلم سرتیز خان څه وایې پیس خان بدر منیر ته پسې ګرځي بدر منیرا ګورو به بدر منیرا ستا د پاره اوس ما بل ترتیب صحیح کړی دی میډم ته ما حجرې ته دې را غوښتې چې ته به بدر منیر نه په خوراک کې زخر ورکې زخر د پیسې کمی نشته پیسه ډېره ده چې څومره پیسه دې لګي زه به دله درکړم خو دا سړی د لارې نه لرې کول غواړي